الله قولي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأوحينا إلى أم موسى أن أرضعي، فإذا خفت عليه فألقيه في اليم ولا تخافي ولا تحزني، إنا رادوه إليك وجاعلوه من المرسلين. فالتقطه آل فرعون ليكون لهم عدوا وحزنا، إن فرعون وهامان وجنودهما كانوا خاطئين. وقالت امرأة فرعون قرة عين لي ولك، لا تقتلوه عسى أن ينفعنا أو نتخذه ولدا وهم لا يشعرون. وأصبح فؤاد أم موسى فارغا، إن كادت لتبدي به لولا أن ربطنا على قلبها لتكون من المؤمنين. بغني درسكي د فرعون د غنتی پالیسۍ تذکره وشوه، او د دې خبرې وضاحت وشو چې اوچتول ښکته کول ذلت عزت دا د الله تبارک و تعالی په قبضه قدرت کې، چې څوک اوچتول غواړي نو هغه څوک ښکته کولی شي، چې څوک ښکته وساتي د الله د حکم او د فیصلې نه بغیر هغې اوچتېدی نه شي. الله تعالی وی کم ډله چې د کمزوری کونه او سکم لاک واړه ماشومان د ذبح کړو هم هغه خطره چې کمې محسوسوله هغه په دې واپس نشوه، او نمکن لهم فی الارض. اللہ وی دغی ڈلی تا من قدرت ورکو بزمکا کی. اس ننی درس کی دی خبر بیان دی سورہ شعراء کی ام د موسیٰ علیہ السلام تذکرہ شوی دا، لیکن د نبوت نه مخکې مخ د نبوت نه چې کله نبوت میلاو شو او په دې سوره قصص کې هم د موسی علیه السلام تذکره ده، خو بالکل ابتدا نه شروع کوي.
وی کله چې موسی علی السلام وشو د موسی علی السلام مور ډیر نیکا او عابد بی بی وا یو خابد دینو یو خابد یو خابد اردو تلفظ کی یو کابد بانی یادی بانی بی بیانی نیکی تیری شوید صدیقیت مقام ترسیدن پائی کی یو بی بی د موسیٰ علیہ السلام مور او د موسیٰ علیہ السلام و السلام د بلار نم عمران موسیٰ بن عمران نو چکل دیوشو دری میاشتی دا مور سنبال کڑو اللہ تعالی دیلین داغی تذکرہ کئی دو وحی لفظ استعمال شوی دی و اوحینا چی وحی اکڑمون الہ امی موسیٰ دو موسیٰ علیہ السلام مورتن وحی خو پیغمبر تکی نو دیتا سنگ وحی اوشوا نو د وحی ګڼ اقسام دي یو دا چې طبیعت کې یو خبره پیدا شي په دې باندې د وحی اطلاق کیږي لکه څوارلسم سپاره کې الله تعالی د غبین د مچو باره کې وایي واوحا ربک الى النحل آل تکیوم او حال وحی وکڑستا رب مچوتا نو دیده که ده وحی نموراد دا چه ده مچوت طبیعت که اللہ تعالی ده خبر اچولی ده و پیدا کری ده چه گلونو تورزی داغین رس راکا گئی ابیا پا مخصوصی سبانی گبین دا اچوي نو د وحي دغه معنا راځي کینی زکا کده وحي معنا د کواخلې چې کوم وحي انبیاء او رسول تکیږي نو د موسی علی السلام مور یا یو بل سنانه خو پیغمبر پیغمبر تیر شوی نه قانونم دادے وما رسلنا قبلک الا رجالا پیغمبر علیہ السلام تا اللہ تبارک و تعالی فرمائل استانا مخکمون طول پیغمبران ناری نرا لگلی دی زنانو کی پیغمبر نشتے زکدائیو احما ڈیوٹیو زنانا کی انفعالی انفعال ویلی کی کسی دوسرے سے اثر قبول کرنا بارے سڑے ہم داسی بس لب پڑک متاثر کی ادا خطبیت نرے انسان کے اور بیا پسڑی کے استحکام بنیادی رے ام دک وجہ رجے کم خلقوں کے استحکام نی دی ترکیم نشی کولی دیده و تا پرخ کارشی نو حال تا مندو کوئی نو دیده و تا پرخ کارشی نو دیده تراشی نو ادھر کے رہے نو ادھر کے نو خدای ملان نو سال سنم دیو جنا سمر انبیاء کرام علیہ السلام چراملی دی نو اگر ناری نو کی دی نو دو وحی یو مانا دادا طبیعت کی یو خبرہ پیدا کول دوی ما دو وحی مانا الہام الہام غیر نبی تاون کی
وہی دا نبی باندې را دي او الهام زړه کې القاء یو خبره پیدا کېدل دا غیر نبی ته هم کېدی شي. هغه زړه کې خبره کله قومي خبره کله د خوب په ذریعه سره یو خبر رڑ کی پیداشی دیتوی لکی گی الہام دو خدای دو طرفنا فیزان چه فطرت سلیمی و عقل برابری گڑ وڈنی درم نمبر رو وحی دو پرشتی یو خبر دو پرشتی پزریه سر رات دن ادا ضروری نه چې پرشتہ په پیغمبر څخه خامہ خارا دی عام کس څخه نشی راتلی. ولی دی عیسی علیہ السلام مور مریم بی بی دا پیغمبر خو نه پرشتہ راغلی وا گریوان کی پوکیو او هغه سره ہم اللہ رے اداغین عیسیٰ علیہ السلام پیدا جو. مسلم شریف کیوں میں وہ روایت شتے ویو کس روانو بلا روانو ویو پرشتہ انسانی شکل کے متشکل شوا دیسڑی تیوی چھتا زی ویر ادا غدا یونیک انسان دے ویاغا سکزن دی پرشتی تینا دبوسو کویتا بانی سے احسان کردے دی وینا ما بانی او احسان ندے کردے نویستا سا مفاد و عبستری ستا ملری جس بدر کی وینا مفاد میو و عبستری دی خوی خدای بی دیڑکی دا خبر آچولی دا جزم نو دی پرشتی و توی کم رب جستا زڑکی دا خبر آجوری دا ویزا چیزو زمان زڑکی اون دا خبر آتا نو کل کل اللہ تبارک و تعالی دی انسان زڑکی او خبر آبا چایی و دی بانی اون دا وحی اطلاق کی گی و کل کل پرشتا متشکل شی داغی پزری سر رہنمائی و رہبریوشی دو موسیٰ علیہ السلام و السلام مور تکم وہی شیوا طبیعت کی نا خبر پیدا شوا ان ارضعیه فاذا خفت علیه فالقیہ پرشترہ گلیوا او دی تیوی چی تدا سے پوچھ دا بچے دی کور کے ساتھا پائی و تورکو رضاعت پائی ورکو نو تویلی کی نو پائی ورکو البتا چکلت خطرہ محسوس کی استاز رو بتا تا پخ پڑا ہوئی چی اس حالات خن دی لہذا دا سے بکے چی دا بچے با دے یو سندک کیا چے او دا سندک با دریاب کے غردے دو ہدایات وطن ورکڑ دے پرشتے لا تخافی یرے گی منا دا بچی پزایا کی دلو چی دے بزایا چی زکا مور بچے دا زن نچر تجودا کونی شی اب یا دا پیو بچے د دیو جنا د قیامت ولنا کیو سختی چی ذکر کی ترن ناس سوکارا و ما هم بے سوکارا خلق ببی خودی حواس باختبی تظهروا کل مرضعت اما ارضعت تردی پوری چی دا پیو ورکون کی خزب دا خپل بچی نا غافل چی دا زنانا چی کم بچی تا پیو ورکی اما شون لگو ناکی او جڑا شل کار پریگ دیو خو ما شون لرا دی
نو او الله تبارک و تعالی د موسی علیہ السلام دی مور تا د صدیقیت مقام ورکړو. ادا د شمار یو څو زنانې یو دی عیسی علیہ السلام مور مریم بی بی دویم خدیجۃ الکبرى رضی اللہ عنہ ډېرې سختې رسول الله صلی الله علیه وسلم سره برداشت کړي دي یو فاطمۃ الزهرا رضی اللہ عنہا اولاد ټول په پلار باندې مینې خدا ډېره مینه وه رسول الله صلی الله علیه وسلم چې وفات شو فاطمۃ الزهرا شپږ میاشتې ژوندی وه او بیا وفات شو على شعر ولد صبت علي مصائب لو انها ويكثر اذا مصيبه صبت علي مصائب لو انها ما بالكم غم ويراغ كدا غم فرزباني راغنو سرنا ال ایام لیالیانو د دې ردونه په شپې جوړیږي دوره لوی غم ففاطمۃ الزهرا رضی الله عنها درېما دا د فرعون ښځه آسیه بنت ملاحم دا د صدیقیت مقام ته رسیدلې وه چې د فرعون غونه کې ظالم سړي سره وخت یې و وفرعون ذی الاوتاد فرعون ته ویل نو الاوتاد وي اوتاد جمع د وتد دا وتد ویل کیږي میخ ته نو هغه وخت کې میخونه څوک خدا پانی به ویل پانی به سړی باندې چکورې نو یو لاس باندې او بل لاس باندې یو پکې او بل پکې نور داسې زونه خو نو هغه زمانه کې بلکې ډېر سیزونه داسې دي چې دا وروستو ایجاد شوي دي اسې سوچ پکار دی چې یو ژوندې سړی ګیر کړی سړی او هغه کې سټکۍ دا د انسان روغ نشي کېدی که کافر ومي او دا کافران د زړه نه ډېر زیات سختي د زړه نرموالی خو الله تعالی مسلمان له ورکړی دی نو آسیا بنت مراحم دا هم په دغه بیبیانو کې وه د موسی علیه الصلاۃ والسلام مور هم د دغې درجې وه نو الله تبارک و تعالی فرمائل و اوحینا او په طبیعت کې پیدا کړم الی ام موسی د موسی علیہ السلام د مور په طبیعت کې د فرشتي په ذریعہ یادا چې فرشتہ راولی غلم الی ام موسی د موسی علیہ السلام مورتا ان اربعیه چې پای ورکودتا فاذا خفتی نو کله چې تو یریږي او یر ما سوسکی په دبانی زکا ناری نبوم ګرځېدل او زنا نبوم ګرځېدل دور پوری سکسان به مقررو دا سمره لویا بیایی دا چه کم زنانا با باردارا دا غی اندراج بے اوکو چه دا دا دورا وقتا نو بچے بے کی گی دورا وقت پس ادا غی نا پس پا نارینا و زنانا پار کور گردے دل او دا معلومات بے کول کم کور کی معشوم دے ابیا بے دمرا خیالم نساتو دا مور و پلار پا مخ کی بے زبحکو در ظلم انتحالا
اوس الله تعالی تخوار سخکاری او د الله تبارک و تعالی د رسیدی روګ د لاخا پرګدی ظالم خو حد تورسی اخر کې ولا چکور کې نو سټ ولا مات کی ان بادشاہ ربک لشدید یقیناً والاستاد رب ډیر زیات سختی نو موسی علیہ السلام مرتا الله تعالی د فرشتي په ذریعه سره وی یا بالرؤیا د خوب په ذریعه سره چې کله تیار محسوسه کې په دبانې چې دی اوس د بچکې دونه دی نو بیا به دغه تدبیر کې فالقیه دیو اچه پا دریاب کی او طریقه ورطاو مخول دگا طریقه باو کی در لرگی سندگ بجور کی لرگی پوبو کی نڈو بی اپائی کی بے واچه او دگا دیو بلکل کمزای تیچی زر سمن و آغدائی تا بدیزی ادوه هدایات ورکړلې نه به یریږي د پزایا کېدو زایا کېږي بنا ولا تحزنی او تب غمجنم نه د په جدای باندې لہذا بچې د مور نه جدا شي نو مور ډیر لوی غمجنې د زناور نه چې بچې جدا شي نو هغه زناور منډې وي دا ډیر لوی د دیو جن باندې خلک ډیر لوی زیاتې کوي طلاق راغی د پي ماشوم به ایثار کی اوبال تک لغړیږي د ظلم د انتهایی حد درجه ظلم دا د مسلمان د شان نه بعیده ده او خدای پاک د دې ظلم سزاګانې بیا ورکړي لہذا د دې سيزونو ډېر زیات خیال پکار دی الله تعالی د فرشتي په ذریعه سره د موسی علیه السلام مور ته وایي د دې بچي په ځای کې دودي خپکی غما او بل د دې په جدای باندې غمجن کی غما ادریم خبره ورتداو کړو ان را دوه لیک دې منتلا ډیر زر واپس درکو سلورم خبره ورتداو کړو جاعلوه من المرسلین مستقبل کې با الله تعالی دله نبوت ورکړي پیغمبري به ور ورکړي دا یو څو خبرې چې ورته وکړي دی وخت کې د موسی علی السلام عمر د درې میاشتې د بحر قلزم په غاړه باندې د عمران کور موسی بن عمران یعنی د موسی علی السلام کور د ایستې کور دوله د سوندک وای دی د سار په وخت کې ارم مصبخین نمخ کے مخ کے دا سندک دا نیولے چوئے دے نو جدائی کل اپنے خود فلتقتہو آل فرعون لیکونا لغم عدو و حزنا دا دغی بو بحر قلزم نسو عبو دا دا فرعون دی محل تتلے دی لہذا پاغیبانی مختلف د لامبلو انتظامو د بابچودو بقولو قران مجید آل فرعون لفظ استعمال کړی دی چې دا سندګ د فرعون د قرانای ونیو ظاهره خبره د دوو سره د خلکو مینا محبتي دی وخت کې خلک روزونه او دارنګي دوبو انتظامات خلق کورونو کې کوي نو دا سناشنا خبره نه ده ا دوبو په غره ناس دي
لہذا دک سے چلم دغه کیوں شوی دی چې سندک وردن نه شوی دی نو د فرعون کورنۍ یو تفسیر دی البحر المدید المكتبة التوفيقية مصر نشائر شوید قاهرین ایکی لکنی دی چید دی فرعون یو لب و معذور لولد بیورت پا دی بنیاد بانیوی چی مذکر اولاد لو اونی سلیم الاعضاء دروغ اندامون و اولاد یو لوری واقعون ناجوڑا بیمارا داغی دو تسلی دو پارا ملگری رات لی لہذا قرنے ورطا پا دغ بنیاد ہوئی آغا جنکو دغا سندکونی وو دو قرآن دو اسلوک ندک معلومی کی فل تکتاو بس اوچت کا واغست دیلر آل فرعون دو فرعون قرنے آل فرعون د فرعون کورنۍ واغسته لیکون لهم دین پر چشی دا سندک کی دا ماشوم د فرعون کورنۍ د پر دشمن او غم لیکون کی دا لام دا عاقبت انجام دا پر دی لکه په دې قول کی دا لام چی دی لنا ملک ينادي كل يوم من سره یو پرشتہ دا هغار وز دا آواز کوي هر چا سره دا لنا جمع دا لدول الموت مرگ لا اولاد راړي اوس مرگ لا خو څوک اولاد نه راړي مانا دا اخیری انجام مرگ دی نو لدول الموت مرگ لا اولاد پیدا کئی مرگ لا خسوک اولاد نا پیدا کئی خطول مرگوندی اونی انجام بیدائی چمڑی کی با نو لیدو کی دا لام و لیکون کی دا لام نو دیکھو غم لنو جتو دشمنائی لینو جتو دیکھو بی سندک کی سدی اچھے سندک رو چت کو کلاوے کو بین العینین نور نو دا سترگو مینس کی او دریدو پر مینس کی نور نور محبت اللہ تعالیٰ چاہی یوی بھی سرخ کولے دے و بلا بھی سرخ کولے دے دی شور شرقب سر آسیا بنت مضاحب دوم رووتا او ددیخو نظر کی ٹکاو چو نو خدای پاک د موسی علیہ السلام انتہائی محبت دا اسی بنت مزاحم په جوړه کې پیدا کو اده دې نیت صحیح وو آسا ينفعنا ویلې دي فرعون خزي ته وای وې استاده پاره به فایده منی مونږ لنه دې پیدا مندا جتا کني وینا دا غل دې وګور سره خپل ماجون دي اوی اسی زمونگا اولاد نیشتی او دا اولاد دا غم کوئی نو دیر خبری اتری کڑی دی خو خدا بانی سڑی نظر روکی گی کڑی و باتو نی نو خدا جو اتووی سڑی ادا سی بس وی سی بس سیدہ دا دی وجه نا فرعون مجبور شو لہذا پدی خبر بانی بس چی توائنو اسائی انفانا وغا تجربه په وکړه چې کوم مخ کې وی ګورو لګین تیان په کو چې دا خو هغه نه دی خو خدای پاک چې کوم بولای چې راکړی هغه رستو کې گینا رومیو کې کتاب لیکل دی مثنوی شریف یکی دا فارسی کې دی هغه دا حکایتونه بیانې خبرې کوي یو مالدار سره سرس پین لال جواهرات ادا آغا وقت سکرنسی چی واغا و سکو مو بینکو نو کنو چی پیسی بے آئے کی کیا پودی و خلقو و پیسی نور نور سیزنو کی کیا خودی لکدمو و دیخ پل علاقہ کیو
زنانو ببرستن کی پیسے کے خودی وی سنت کیوں نوی اچاسکی کٹوائی کی لہذا دغ طریقے کار بہو نو دی اپنو مشورو پڑا چی دن بدا لال جواہرات سرس پینو دا کرنسی سنگا آخو زکت دو پور خو کلن نما دی او کلن نما کور تا دن نکی دل مشکل لی ویدہ دردی دا غفلتی و مکبو بو نو دردی ور پولا بی نو غٹ کور کی پتہ نہ لگی نو دردی یو ملگرے دن نکڑے دی جزت سٹیم تیر کا قربانی بار کا ادشپی بمنگرہ رسو منتا کونڈا کولا ہوگی آسوڑی ٹیم تیر کڑے دی گڑے امنوی خواغت ایدہ بھی لوگی چی دا پلنکیس تورے روکی کی کنا مخ کے خلق دلی سطور ماہران اس کو خلق دا زکن کے جاری اسیز دا پارا آلی دی لہذا ہر یو سڑے ماہری فلکیات تے دے یا نوے خودے نوے چی دا پلنکے سطور روخی جنو تبا کنڈا و زنزیر کلاوے سطور را خطر دے دا زنزیر و کنڈا کلاو بڑا دا کور کسان پیرا وکشوی دی نو دا زنزیر کلاو پرے خودے دے اب یاد سلام دے شوے دے پٹ شوے دے دا کور دا افرادو کی افر چراغلے دے زنزیری قتلے دے نو کونڈے واچو لبے دا چھتا غلا غرا خدا تیور کلاو قوتو نو بیاو دے شوے دے نو چی بیاو دے شوے دے نو بیا دا ور کلاو کڑے دے و کسان را دن نشوی دی نو چی کسان را دن نشوی دی نو رومی موی در بابانی دوست در خانه بود وی ور بن دوست غلط ویلی کیگی دوست دیدن چوران غلط ہوئی در اندر خانه بود دیدن نکور کیو خانه کورت ہوئی نو اللہ تعالی ول دشمن کورت را دن نکو مستوی کی اگر دا خبر کئی چه کم سیز دا پاردن و مشومان و قتل شروع کرو او سکم لاکھ مشومان او اجل پا دیبانی چی دا زمان سلطنت خطرہ نگر دی او خدای چی بچکور رو گئے و لکور تا در نراوست دا اللہ تعالی ریخا دا دی وجی نا فرعون زن لپیدا من نگر واسیوی آسا این فعنا مالا با پیدا را گی دا غی پی اللہ مقام دور کرو دا پا دا خضو کی لخا مریم بی بی خدیجۃ الکبریٰ رضی اللہ عنہا فاطمۃ الزہرا رضی اللہ عنہا آسیہ بنتی پھر لوئی مقام دے گنا دین فیدہ ورکلن افرعون وی نوی ستار استر وی اخوالے بوئی دمار استر وی اخوالے نوی ویدا چتا آگنی اگر خدای آگا کرو تیر سنی یرکولا بار صورت لا تقتلو طول پی زورون چول دا جمع لفظ دے لا تقتلو دے منو وجنے اسا ایسو کے پرین خودن او اولاد بی زمون نشتے وهم لا یشورون و اصبح فواد ام موسیٰ فارغا دلو خرقو خبر ازر خوڑی حین سمیت تبناہو چی کلد موسیٰ علیہ السلام مورتنا خبر ہو رسیدہ چی دکا سے چلو شو یو مشوم دا فرعون دربار کی یو پہوس کی دا بحر قلدون پا غار بانے راگے نو پا دا گتیم کی دا موسیٰ علیہ السلام دا مور رو فارغ دا دا عربائی لفظ دے خالیو سیوا د بچی د غم نه بل غم نو ایس پر دکه کرن ری بل چه خدای لڑکم نه نه می پټونو ا خلړ د فرعون کور تلړ او چه کړه انسان غم جنی نو دی بی اختیار خبره کوي الله تعبیر جی بکړه دے ان کادت ل تب دی بی لولا عربتنا د چم غ وان زنا نه خو خما خایو بل کر دی وې نس دی و چې دی حل ویلې وی چی دا دماغا معشوم نیچرتا وی چی دا خبر بیدی خلیل راتلا اللہ تعالی بر صبر رسائی راکا گلے چی خبر مکو گورے
ارازو ساتا زیدل واپس در قوم کلا وجائلو دا دی وجینا دا اولاد بارا کی با داغم نکوئی ہو چی دی با سخری السبکی السچل بی بچے کم شید خول دی اگا و توخے دین و توخے تربیت و توخے خب ساتی اللہ تعالی وَأَصْبَحَ فُوَادُ أُمِّ مُوسَى فَارِغًا إِنْ كَادَتْ لَتُبْدِي نِزْدِي وَچِ اخْكَارَ كَرَي وَدِي دَارَاز چِ دَا خُدْ مَا غَبَ چِي دِي لَوْلَا أَرَّبَتْنَا عَلَى قَلْبِهَا رَبْتُ الْقَلْبِ دِي تَوِي لِكِ در ذرو سخوالِ کنی زنانا کی خبر اچھا تا ٹنگی زنانا کی خبر نہ ٹنگی او دا زړه دی تلکا الله تبارک و تعالی لتكون من المؤمنين دی دا پارا چی شیدا دا پوخ یقین کونکو نا چی اللہ دا دی بچی حفاظت سنگا کئی ستاکور کی دا سے حفاظت نیچی کئی رہے چی سنگ اللہ تعالی دا مور فکر دیر بنیادی شی دا دا غید فکر یو اثر او نتیجه و چې الله تبارک و تعالی د دې وجه نه خم راغه د چې د بچی د پاره فکر مند دی صرف دا فکر دی نه کوي چې خدولت وګټي ادا فکر دی نه کوي صرف چې داسی شي اداسی شي بلکې هر مور چې فکر مند دی چې د دې بچی دنیا هم برباد دی شي او آخرت هم برباد دی شي دواړه دانا چه خدای تی دنیا خک اخیرت سرب بو پدا سی دنیا بسڑی سکی ادا سی دنیا گوره دا مور و پلارون نصیب کی زکا چه کم سڑی دا اخیرت نلیو یا مور بانی سکی آغا پا پلار بانی سکی زکا دیدی سی زنو تعلق خدا آغی سرده چه کم سڑی اخیرت منی نوی فرمائل وحینا الى موسیٰ او پزڑ کی وا چولم د موسی علیہ السلام مرتدا خبر ان ارضیه چی خوب مزا پای ور کوا دی بچتا فاذا خفت نو کلچی تو یریگی یر محسوس کی پدی بچی بانی نو دا تدبیر وکے فالقیه دے بواچے فیلیم پدری آپ کی ولا تخافی خون بیریگی ددی بچی پزایا کے دلو بھانی جی سمندر کی بدے سخری سنتک چکوڑاو شنو موسیٰ علیہ السلام گو تراولا اللہ تعالیٰ تسکرانا را کمکار چی سینہ کئی آغا کار دا گوتی نواغست اس نظام خو اللہ تعالیٰ سکا دے نو بھی یرے گی بنا سا ہے کی گی بنا وَلَا تَخَافِ اَوْ مَيَرِ گَدْدِ بُچِ پَزَایَ كَي دَلُو بَانِ وَلَا تَحْزَنِ اَوْ غَمْجَنْ كِي گَمَاد بُچِ پَجُدَائِ ان ارادو یقینن منبا واپس کو دیتا تل بوٹی رستو وجائلو او گردو دے مستقبل کے من المرسلین دا پیغمبراننا فالتقتو نوچت کدلر آد فرعون کورنائی لیکونا دید پارا چشی دا موسیٰ علیہ السلام او دا تابوتو لهم دا دی کورنائی دا پارا دشمن او غمو ان فرعون یکینا فرعون و حامانا او دا غوزیر حامان و جنودهما او دا دی لخ کری و خطا کارو اللہ سزا ورکولاو دا سزا دا پارے یولوی نظام جوڑکو وقالت امراتو فرعون نووی دا فرعون بی بی
چه سندکی کلاو کونو آسیوی قررتو عین اللی دا بچه دسترگو یا خوالی دی زماد پارا و لکا او ای خوان دستار پارا نو کرینا دادا لا تبتلو فرعون غسشو ویستا برسترگو یا خوالی ما شمانو پسیو گی زماوی دسترگو یا خوالی ندی نو نیتا ویراده اکڑا چی وجی لا تقتلوه دی خزوات ویمی وجنی آسا امید دی این فعن آچی فید برا کی منتب دنیا کی او که اللہ تا منظرین فید برا کی دی منتب نتخذه ولدا او یا بغنی سو دلرا پزوی تو بانی نو کزوی نشنو کم سے کم کار خوبا کئی وهم لا یشعرون خدا فرعون او دد وزیران خبر نو چه دا غصره باز من دا حلاکت ذریع گرنی و اسبحان نشف واد ام موسیٰ دا موسیٰ علیہ السلام دا مر رو فارعن خالی سیوا د بچی د غمنا ککی ناستا با نو بچے بے یادی دا او کپاسی دا نو بچے بے یادی دا انکادت اللہ وی نیز دیوا دیتا ان مخفف من المسقل وی بعد خلق دوکشی دے شرط مانو کی انکادت لتبدی نیز دیوا لتبدی چی دیخ کا رکڑے وے بیگی دی بچی لرا او دائی میلے وے چی کم بچے موندو منتشو نو دا زمانے نیز دی وچی دیخ کا رکڑے وے لولا عربتنا کچری نویرا کاغلے مند دی دی پدر بانے دی صبر رسائے نو دی با حل ویلے وے اچی حل ویلے وے ٹول کار خرابی دو ادا کر موسکا او کدا سنان ذات مو دمرا سخ کو دا دید پارا لیتا اونا دید پارا چیشی دا سنانا من المؤمنین دا یکیم کون کون پا اللہ تعالی باری زکا مور دیر پکر من دای دا بچی بارا کی چی دے دے بسکای او سکل بکی گی لار سر بور غم نی امور سر دیر لوی غمی نو هر مور لدا عقیده پکار ده چه اللہ تبارک و تعالی با او دو آگانی بوده کئی دو آده رو شیر خیری دی نکی یو یو تلوائی بسم اللہ او نتخیزو و یدا او دی من دا جوی جو کی و هم لا یش برون او دی خبر من دا اجدام و اصلحا تر آدو ام موسا پایا ادو موسا علیہ السلام نموز دو بیقرار شد ان کادت لطب دیدی لولا ان ربطنا علا کادینا جوکا منگا دبیش دو مضبط کڑے نوے نبیبا راز کا کڑے دے لیتا کونا مدر مسلمین دبیش دو منگا مضبط کو دفارا دبی چیتا شوی یقین کرون کی مدران خدا یا زیرہ دل دیمان مدودت خوشحالا کی سمرا حاجت مدی اللہ حاجت میرا کرد خدای سمرا بیماران دی شفای کاملا عجیل مستمر نسید خدای سمرا قرددار دی قبول بودن بی احسان که درگیر خدای سمرا بی اولاد دی خدای نیک صالح اولاد ولو دچا اولاد نا فرمان دی خدای تی تا گزار فرمان لگا خدای سیقی دی اخلاص مون بطول نسید کی دنا فرمانی نمون رو بچ کی خدایا کوم ټیم کې ته زموږه ساخلي داسي مطلب په دې باندې جوړ کړی